أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بخري سلام وسلام الله تاسونا يوزل بيا بخنا وارنا ذو نيم خبر شي رحمت شاه سعيد سے سوکتے ذو نيم خبر شي پروفیسر اسیر منگل سے سوکتے زنیم خبر چی شفق سے سوکتے زنیم خبر چیل تناست دا خواگو شاعران ادیبان سوکتی زکا چی زخو دا پنجاب دا نصاب نراوتے ما زکر چی زخو دا انگریز دا فکری غلامی نراوتے ما جس خبری چی باچا خان سو کو جس خبری ما ترمزو جسے سو کو زسا خبری ما چی احمد خان بابا احمد شاہ عبدالی سے خوشحال خان خٹک سو کو زکا چی زکو دا پنجاب دا حساب دا تاریخ نبالگی دا خبر تاریخ نکو زنین خبر زلم بھی خوبی گی چی دا دومرا عظیم دومرا قابلی مشران زما عام پختون وگڑے ز عام پختون وگڑے نے دیکھنا کھلی خبر ہے چی تاسو ادیبان شاعران دا عظیم خلق جوندی دی آدھے پختو جوندی ساتھ لے رہا خدا بد مرغا عام پختنوں کی بدئی سکھ راج دی گئی دوی دو بار وکار سکھ گئے ضرور ڈاکٹر اسرار احمد پی جنم خود ڈاکٹر اسرار اتل نہ پی جنم ضرور علامہ اقبال اور نور فلسفہ پی جنم وہ یقین ہو کہ چیز روحانی نہ پی جنم دا زما دا عام پختون بد نصیبی دا او کدال دی خاغلو مشرانو ادیبانو شاعرانو بد قسمتی دا غلطی چرت نشوی دا مونگ دی غلامی دی فکری غلامی تو کم زینا رسی دلیو رو رسی دلیو ہر سی چی شوی دی و زرم چی دا محفل پا دی وقت کی آباد دے نو پختو آباد دا پختون آباد دے اسم بخشتا دے اسم بخشتا دے د پختون قوم د یووالي امن او پرمختګ د پاره د پختونو په توګه اوچت شي د یو پاټۍ نه مونږ پختو یوې پاټۍ ته پرېښودې ده دا خو د پختون قوم حق دی دا خو د پختون قوم پېژنګلو ده د یو پاټۍ پېژنګلو خو نه ده پکار ده چه بازی خبرو ده پارا مونگا ده سیاسی گندونو نروزو ده فکرونو نروزو ده نظریو نروزو پخپل جبه کی ده زدکلی ده مذب سرا ده گندونو سرا او ده نظریو سرا سکار ده پخپلو کی ده زنون تلون سرا
د سیاسي پارټو نظریو او مذهبونو سره کار دی. یقینا ساتي عزت لږ سات ناستو زه په داسې میپینونو کې ډېر کم ناست یم، خو حقیقت کې زړه مې نن ډېر خوږ شو چې دومره عظیم خلک زه د عام پښتون وګړي په توګه ولې نه پېژنم. منصور صاحب کتابونه مو مبارک شه حساب شو، خو بل طرف ته که زه ګورم چې شاعران ادیبان کتابونه لیکي پیسا وخت ورته ورکوي، مینه ورکوي، وینه ورکوي، خو د بله مرغه چې څوک یې لیکي اوماغه یې اخلي اوماغه یې لولي. عام پښتون خو دا نه اخلي او نه یې لولي. داسې به څه کول غواړي چې موږ د خپل مشران، د خپل اتلان، د خپل تاریخ عام پښتنو ته هم ولولو. عام پښتانه په خوشحالۍ سره زموږ د دې مشرانو دا کتابونه واخلي. عام پښتانه هم د دې خاص د دې عظیمو یقین ساتئ پورې چې کوم فکر زموږ د پښتنو ښاغلو ادیبانو شاعرانو دی، فلسفیانو دی. نو زه زما د روغانی صاحب سره روغانی ورور سره چې دی سیاسي تړون دا نشته دی، خو زه چې کله دغه دا فلسفي ذهن ته ګورم نو یقین ساتئ پورې چې کله کله سقراط مقراط به رانیر شي کنه بد مرغه ما ته خالد د خالد د توري شرم راښودلی شوی دی. ښه خبره ده، خو د خوشحال احمد خان بابا او احمد شاه ابدالي صاحب د توري شرم ما ته نه دی راښودلی شوی. لاړ شئ وګورئ د خپلو بچو نه تپوس وکړئ، تاسو خو بیا هم ادیبان یې، تاسو خو بیا هم چې دی نو ښکلي ښکلي نظرونه دي، سوچونه دي، فکرونه دي، هغوی نه پوښتنه وکړئ احمد خان بابا څوک سی کړو، خوشحال خان بابا څوک سو جنګونه کړو، احمد شاه ابدالي صاحب څوک ترمزوانی صاحب څوک بادشاه خان بابا څوک سی کړو، څومره وخت یې په غرونو او په جیلونو کې تېر کړو. نړۍ کې یو داسې فکري آزاد خوددار ترقی یافته قوم یا ملک نشته چې هغه ځان ته آزاد هم وایي، خوددار هم وایي، او د هغه په خاوره د هغه بچو ته په پردۍ ژبه کې بنیادي زده کړه ورکړې کېږي. دا خبره ما په لږ ساعت کې وویله، خو زه خپلې خبرې نه د لږ ساعت دپاره وروسته کېږم. داسې قوم شته هغه پښتون دی. موږ ځان ته غلام نه وایو، موږ ځان ته فکري غلام خو بالکل نه وایو، خو حقیقت کې که تاسو د یو آزاد د یو خوددار سکالر نه دنیا یو د انګریز سکالر نه تاسو تپوس وکړئ چې د یو قوم چې په کړنو تعداد دی په خپله خاوره دا هغوی ماشومانو ته په پردۍ ژبه کې بنیادي زده کړه ورکړې کېږي، آیا هغه آزاد دی؟ نه. سوال نه پیدا کېږي چې هغه دا وایي چې هغه آزاد دی، خو بیا هم مونږ په خپله خبره مونږ خپل اتلان نه پېژنو، خپل شاعران ادیبان نه پېژنو، بیا هم مونږ وایو چې یاره زمونږ بچي چې دی نو هغه به د دې کام په کار راځي، د دې کام د یووالي امر پر مختګ د پاره به کار کوي. وروڼو تاسو چې څومره کار کوئ د دې اجر دې خدای پاک تاسو ته درکړي، خو زه وایم چې هم تاسو یې چې د دې کام عام غړو ته هم دا فکر ورسوئ او دا قوم د یووالي امر پر مختګ په لار روان کړي. یو ځل بیا مو ډېر ډېر مبارک شو منصور صاحب، الله مو تل خان او بان. السلام علیکم.